بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم د پروگرام پختنی سره زم عرفان خان په کال 2014 نومبر کې د هغه وخت د خیبر پختونخوا وزیر اعلی پولیس غټک صاحب د یو لوی منصوبې افتتاح وکړه او د هغه منصوبې نوم و بی آر ټی د بی آر ټی منصوبې چې کوم ابتدایي لاګت خودلې شوی او هغه کې وخت وخت باندې اضافه وشوه خو دغه نه هم مهمه خبره چې کوم یو ډېر زیات ګرینډ فنکشن شوی او په هغه کې وزیر اعلی پولیس غټک صاحب د دغه خبرې دعوه وکړه چې دا منصوبه به حکومت په شپږ میاشت کې دننه مکمل کړي د هغه وخت حکومت د هغه وخت وزیر اعلی پولیس غټک صاحب یو کریډټ دا هم اخیستلو کوشش کوو چې په تیرو پنځو کالو کې یو میگا پروجیکټ نه دی شروع شوی نو الیکشن راتلونکي الیکشن دپاره به د حکومت سره سدسې ناره نه وي چې هغه په هغې بنیاد باندې انتخابي میدان ته کوشي او هغه هسې نه چې دغه شان که منصوبه نه وي هغه د تحریک انصاف د ناکامۍ سبب جوړ نه شي کله چې دغه منصوبې افتتاح وشوله او شروعات وشو نو په ابتدا کې په دغه منصوبه باندې ډېر زیات ټکونه مخې ته راغلل ډېر زیات خلکو د هغې مخالفت هم کړی و د عامو خلکو نه د مختلف مخالف سیاسي جماعتونو نه علاوه په دغه منصوبه باندې د صوبایي کابینې یعنې د وزیر اعلی پولیس غټک صاحب خپل ټیم هم ډېر زیات تنقید کړی او هغه هم د دې منصوبې په حق کې نه و چې کوم د پېښور د ټرافیک کم یو اجدهام دی یا یو پېښور په سړکونو باندې بوج جوړ شوی دی د هغې کې کمی راوستو دپاره دغه منصوبه شروع کړی شوه بل طرف ته د دغه کابینټ میټینګ چې څومره شوي دي د هغې د منټس مطابق بار بار د تېر وزیر اعلی پولیس غټک صاحب ته دا مشوره ورکړی شوې وه چې د پېښور کم موجوده سړکونه دي د دې په کولوالو باندې تاسو پیسې ولګوئ او د بی آر ټي منصوبې هغه شانتې ضرورت نشته بلکې د پېښور ښار چې کومه کیپاسټي ده یا د پېښور ښار چې کوم زاړه سړکونه دي منګه دغه سړکونه دومره گنجائش نه لري چې په هغې کې دغه شانتې منصوبه شروع شي بهرحال منصوبه شروع شوه او بیا په هغې کې تاریخ پسې تاریخ ورکولو نه بعد هم هغه منصوبه سرته ونه رسېدله آخري تاریخ چې د هغې کم ورکړی شوی د رښتم مارچ چې د هغې په نتیجه کې هم موجوده وزیر اعلی محمود خان صاحب د خلکو سره په میډیا باندې یو کمیټمنټ وکړو چې په رښتم مارچ باندې به هغه د بی آر ټي منصوبې افتتاح کوي خو داسې افتتاح چې په دغه سړکونو باندې باقاعده بسونه شروع شي او د هغې ثمرات د هغې فایده چې دی هغه عوامو ته میلاو شي خو چې کله د رښتم مارچ رانږدې کېدو شو او د منصوبې افتتاح ممکن نه وه په هغه وخت کې حکومت یو ځل بیا د خپلې هغې وعدې نه د خپل هغه کمیټمنټ نه یو ټرن واغستلو او د هغه منصوبې افتتاح ونه شوه د هغه منصوبې چې افتتاح ونه شوه پروینشل انسپکشن ټیم ته هدایات ورکړی شو چې تاسو دغه شانتې تحقیقات وکړئ د هغه تحقیقاتو په نتیجه کې حالانکه چې دغه تحقیقات کم شوي وو هغه هم یو زوړ رپورټ مخې ته راوړلی شو د هغې په بنیاد باندې تیر ډي جی پی ډي اے اسرار الحق صاحب هغه د هدې نه لرې کړی شو او تیر سیکرټری ترانسپورټ کامران رحمان صاحب هغه هم د هدې نه لرې کړی شو خو دغه د مسلې حل بیا هم ونه شو او ونه ګرځولی شو په هغې باندې هم حکومتي حلقو کې ډېر زیات ټکونه وشو چې دغه رپورټ چا رابر کړی وو او د هغې شاته څه مقاصد وو د دغه منصوبې د لاندې چې کم پیسې منظوري شوې وې په مختلفو مداتو کې د هغې به لږ تفصیل تاسو ته ږدم چې د څو ارب روپو دغه منصوبه وه موجوده وخت کې دغه منصوبه د شپږ شپېته ارب روپو نه تجاوز کړی دی د هغې نه سوا شوې ده حکومت د دغه منصوبې دپاره چې به کم نه وي 260 بسونه اخلي وخت په وخت په هغې کې هم اطلاعات راځي چې بسونه سوا شي او بسونه کم شي د هغې دپاره 8 ارب روپۍ هغې مختص کړي دي کم عمارتونه یا هغې په مد کې 11 ارب روپۍ مختص شوي دي چې په دې وخت کې په دغه روټ باندې کم زاړه بسونه چلیږي حکومت وایي چې دا بسونه به موږ د دغه خلکو نه اخلو او هغې ته به د هغې معاوضه ورکوو د هغې په مد کې 1 ارب روپۍ چې دي مختص شوي دي او د دغه بی آر ټي د لاسه چې کم متاثره سړکونه دي شاهراګانې دي د هغې د کولاوالو یا د هغې د دوباره جوړولو دپاره 12 ارب روپۍ مختص شوي دي د ټول نه بنیادي خبره چې دغه بی آر ټي په ضد کې د کومو تاجرانو نقصان شوی دی دغه ویل کېږي چې هغه تاجرانو ته اوسه پورې هغه معاوضه نه ده میلاو شوې کومه چې حکومت کمیټمنټ کړی و د شپږو میاشتو منصوبه په 13 میاشتو بعد هم سرته نه ده رسېدلې او دغه حکومتي حلقې ادارې د دغه منصوبې د کمپلیشن ډیټ چې هغه دسمبر 2019 یادی خو سه حکومتي خلق سه ټیکنیکل خلق اوس هم دسمبر 2019 پورې وایي چې دغه منصوبې مکمل توګه باندې افتتاح نشي کېدی هغه سرته نشي رسېدی موږ به په دې ټول اړه باندې د پېښور تاجرانو څومره نقصان شوی دی
حکومت د تاجران ته څومره سنجیدګۍ سره ګوري د تاجرانو موقف به هم اخلو او د هغې سره د صوبایي حکومت موقف به هم اخلو په دویم سیګمنټ کې به موږ سره د صوبایي حکومت ترجمان صوبایي وزیر اطلاعات شوکت یوسفزی صاحب وي د هغه نه به هم تپوس کوو چې د بی آر ټي منصوبې کې تاخیر کوم وجوهات دي او بیا هغه تاجرانو ته اوسه پورې هغه معاوضې نو ورکولو کې څه مشکلات هغې ته مخې ته دي. موږ سره په سټوډیو کې موجود دی د پېښور قومي جرګې چیرمین چې خالص د بی آر ټي منصوبې کې تاخیر بیا د تاجرانو چې د هغې سره کوم نقصان شوی دی د هغې ته په حق باندې جوړه شوې ده د پېښور قومي جرګې چیرمین خالد ایوب صاحب موږ سره په سټوډیو کې موجود دی. د هغه سره د پېښور د تاجر اسوسیشن جنرل سیکرټري جلال الدین صاحب هم موږ سره په سټوډیو کې موجود دی. د دغه منصوبې نه تاجرانو څومره نقصان شوی دی او اوس په دې وخت کې هغه د کومو مشکلاتو سره مخ دي د هغې رای به اخلو. خالد ایوب صاحب جلال الدین صاحب ډېره مننه پروګرام کې راکولو. خالد ایوب صاحب شروعات اولنۍ پوښتنه به ستاسو نه کوم. پېښور قومي جرګه جوړه شوې ده تاسو د هغې چیرمین یې. حکومت د طرف نه تاسو مختلف په یونیورسټي روډ باندې احتجاج وکړو سړکونه هم بند کړي وو مختلف پریس کانفرنس هم کوئ په حکومت باندې ټکونه هم لګوئ چېرې دغه منصوبه شروع شوې ده د هغې کې تاجرانو ډېر زیات نقصان شوی دی. حکومت د طرف نه یو موقف راځي هغې ته به بیا وروسته راځم. ولې چې د عوامو د مفادو دپاره حکومت یو منصوبه شروع کوي تاسو یا حکومت هم دغه وي ولې د هغې مخالفت کوي؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ټول لړو به خود تاسو شکریا ادا کوم جی چې تاسو موږ ته په یو ډیر اهم ایشو چې دغه د لاسه نه صرف پېښور خراب شوی دی بلکې د پېښور چې څومره سټیک هولډرز دي هغې ته مینټلی فزیکلی او مورلی نقصان ملو شوی دی. بی آر ټي موږ د منصوبې خلاف نه یو. حکومتونه پراجیکټ کوي خدای دې کې چې دینه نورم توفیق ورکي او ښه پراجیکټ وکړي خو مسله دا ده چې یاره دا پراجیکټ د چا دی؟ دا به د کاغذ نه تپوس وکړو دا به د حقایقو نه تپوس وکړو دا دې کې د پېښور د سټیک هولډر نه مشوره نه ده اخیستلی شوې. لهذا پېښور سټیک هولډر که ته ماته وایې چې دا اون که دا نه اون کوم ځکه دې کې زما مشوره نشته زما د پېښور د سټیک هولډرز مشوره نشته. دویمه خبره دا ده چې آیا د سابقه سی ایم پرویز خټک نه دا تپوس وکړه چې دا منصوبه ستا وه دا خپل نریټیو او دا خپل ورډیک دا دی چې دا د ایشین ډیولپمنټ بینک منصوبه ده اوس د دې مطلب اونرشپ لاړو سټیټ اوی ایشین ډیولپمنټ چې هغه د پاکستان سره هیڅ قسم تعلق نه کوي نه لري. د دې مطلب دا دی چې حکومت دا وایي چې دا زمونږ منصوبه ده یا د پېښور دا خبره ابسلوټلی د معاشري یا د دې صدې د ټولو نه غټ دروغ وي. دویمه خبر رالو چې را مونږ ولې د دې مخالفت کوو مونږ د پراجیکټ مخالفت بالکل نه کوو نه کوو خو مونږ دا یو خبره کوو چې زه تاته یو دوه خبرې ږدم جی چیرا 100 ارب روپے یا 67 ارب روپے دیو تا 67 ارب روپے وی زدی سر اختلاف کوم زیم دا 100 ارب روپے دی دا مخامخ سکرین دی دا کیمرا دا او دا تاسو یې زیر تو ثابتوم او دوی که ثابتول شنو دوی دم ثابت کی 67 ارب روپے چی دی کلا اغشت دی جی نو دا اغشت دی پا 105 روپے کی ڈالرو صحیح اوس دی وقت کی ڈالر ترہ توی جب سوین کدی په 145 کې نه دی جی نو چې 145 کې دی نو چې په ساده د یو جړ زمیدار نه مونږ ته پوزوګو چې را ما 100 روپے 100 ډالر ته لادر کړې وي نو هغه کې په 105 نو اوس په تماله سونه را کې ابا ته جی جی اوس په یو سل 15 سل وخت درکو جی نو تقریبا کم از کم 45% د کې انکریز راځي نو ته په 67 باندې 45% انکریز وکا نو دا تقریبا د 100 ډالر کې راځي نو له هغه دي کې اس قسمه مقاله غاری نه زموږ چې کوم اکونومیست یې په دې باندې پویږي او چې سړی ځان نغره دکې د حکومت کار نه دی دا د ټیکنیکل هینډ کار دی دا د 100 ارب روپے نه زیات دی جی دا کلیئر. دویمه خبره دا ده چې زه به څنګه هغه په هغه منصوبه اون کما چې هغه ماته ټول په خور په مغربي شمالي او په جنوبي په خور کې تقسیم کا آیا دا سنس لري خو دې کې سټیک هولډر مشوره نشته. دویم دا غي نه پس بیا دا دی چېرې آیا دا منصوبه چې کم دی چې په دې باندې تا 67 یا 100 ارب روپے لګولې جی نو هغه زمونږ یو سړی خبره وي یاره یو مسله که په ګوډه مرینو وي زخرو ته ساده دا تا پېښور له زخر ورکړل هم دا پېښور کسان د ټولې صوبې کسان
دا پیخور نه د ټولي صوبې حق تا په پیخور باندې چولې دي زه د پیخور باسي خو د پیخور نه ډیفند کوم زه ټولي صوبې د پردا قومي جرګه جوړه ده نو موږ د ټولي خبرې په کار چې دا پیسې ته او چې کړي وي ته د انصاف د پټې مشروي نو تا به انصاف تقاضا دا و چې دا به ته په ټولي صوبا او دا غي کم اس کم ایسم نو 15 شلو ازلو باندې خو دي تقسیم کړي و نو خو به دا نه و چې په دوه دوه برابر روپې دي یو یونیورسيټي او په دوه برابر روپې دي یو هسپتال جوړ کړي وي خالد یوسف دې کوم دا خبره چې کله دا منصوبه شروع شو په نومبر کې دې افتتاح شو بیا شروعات شو تلس میاشتې تیرې شوې او یو کال پورې بیا چې کوم تاسو اوس جرګه جوړه کړې ده هغه هم غالبا درې سلور میاشتې به کیږي نو هغه دومره وخت چې تیر شو په هغه کې تاسو ولې بیا خپل آواز نه راپورته کوو یا ولې حکومت سره مذاکرات یا دغه چې کوم اوس تاسو کوششونه کوئ په هغه وخت کې مولې نه کوو ډېر قیمتي سوال مو کو جی ډېر زبردست او بنیادی سوال مو کو زموږ د ملک اوش په 50% چې کوم دی نو دا زمونگا سونا چی دا اوش پیتا دا عربا ڈالر دی رو دا سی اوش پیتا چی فیصد چی کم دی رو دا دا مونگا یوت تے جی دا مونگ چی دا زوانان بود زمان پیڑم خوکشی پا دی زوانان رو باندی دا کچی دا زوانان دی چی کل پویی گی نو دی که با شل کال تیر شیوی نو بیا با دی زان تا با دی را دی وی کنا دا کچی اوس خود دوی گتا نکی دا دی پلاران گتا کی دا دی تا دا پتن نکی چرا دی وی دا سا خبر نا دا کنا پیخور دی قربانی ور کی کنا دیکھ دا دی یو خبر دا زدی ما شمانو تم دا ویل غوارما چې د 2 روپو بيزونه دا او د 6 روپو پړې یوړو دا پروجیکټ د 28 ارب روپو دا دې د پیښور د 200 ارب نه زیات نقصان کړي دي دا به تاسو په دلیل ثابت کړم ما ثابت کړم د سونه میډیا چینلز باندې او هغه دلیل دا دی چې یو نیم لک روپې په ډیر مینیمم فیکٹر باندې چې دا د پیښور سیل د یو کاروباري سیل چې یو نیم لک روپې کیږي ایوریج وایز نو دا 15000 روپیا روز سیل شو 15000 روپیا روز خرګاډي اوریډه سیل کوي دا یو نیم لک روپیا میاشت یو تاجر نقصان کوي نو د پیښور کې او یا زره دکانونه دي کاروبارونه دي او یا زره لچت په یو نیم لک زره ور کې د دین لسنیم ارب روپیا جوړیږي کلکولیشن به تاسو رسته کوي صحیح لسنیم ارب لا چې تاسو په شلو میاشتو کې زره ور کې نو دین سٹیټ اوی دا دو ارب او 210 ارب روپے ته جوړیږي نو ته ماته وې چې را زد اغي سوچ او فکر یا دا تھنک ټینک کی سجوړ شم چې را کمزې کی زبا حکومت ته دا مشوره ورکوم چې دا 500 ارب روپو یا د شپېتو ارب روپو پروجیکټ روان کا او د ټول په خور د دونی مو یا د دریو یا د سلور 100 ارب روپو نقصان وکا ورمانه هم سبا دا خدای هم ته پوس کی دا قوم هم ته پوس کی نو دیکي دا نقصان ډیر زیات شوی دی زبا څنګه دا اون کم زبا څنګه هغه کاروبار اون کم چې ستا د پیښور ټولو دکانونو باندې دالی غلی دي چې را کاروبار برای فروخت دا غو بنیادی سوالات دي چې په هغه باندې مونږ خبره کوو خو بیا تا دا شی زور کړی دي نو ته ماته دا وی چې کله ای ڈی بی د دې اونرشپ والی نو په ایست انډیا کمپنی کې او یو غلام حکومت کې او په دې کې او بیا په غلام حکومت کې فرق سپاده شو صحیح خالد صاحب همساسونو په دغه مخ کې پښتنو کوم موږ سره د تاجر تنظیمونو جنرال سیکرټری جلال الدین صاحب وجود دی دا غي نه بم تاسو کوم جلال الدین صاحب په خبر او بیا خاص کر دغه کم ځای چې تاسو یې شوبه بازار یو هب ګڼل کېدو چې کم پټ کاروبارو سپیر پارټس واغه سره کنټرولمنټ مسلې راغلي دي سپاه غزه باندې بی آر ټی هم تیر شوې ده سمره د هغه تاجرانو چې دا غي کاروبار خراب شوه دي او هغي یا مکمل توګه باندې خپل کاروبار بند کړی دي سرمایه وړي ده بلې صوبې ته منتقل شوی دي او یا مکمل توګه هغي هغه کاروبار سره بیا شروع کړی نه دي دا کانتي ستعداد سمره دکانونه سمره خلک بالکل جی دا سکار دي چې زمونږ په بازار کې ټول اټوموبایل اسوسییشن لګه ټول د ګاډو سره ریلیټډ کار دي جی نو دا چې کم مخ کې جوړېدو د دې خو اول بنیاد چې دی هغه په دروغو باندې دي د بی آر ټی خټک صاحب چې کوم وخت را پاسې دوه هغه ویل چې دا په 15 میاشتو کې یا شپږو میاشتو کې دا جوړیږي جی نو د دې دا بنیاد چې دا فیک دی دا بالکل دروغ باندې دی چې یو سړی یو کور جوړی 15 مرلي کور جوړی نو هغه 15 مرلو جوړولو کې یو کال لګي لس میاشتو خو لګي نو دا دومره غټ پروجیکټ نو ته د وزیر اعلی ته د صوبې یو ریسپانسیبل یو ذمہ دار کسې نو ته یو داسې اعلان کړي چې دا به 6 میاشتو کې جوړیږي اول د دې بنیاد غلط دی جی صحیح بیا د دې دا ټول زمون په بازار کې اوس داسې سچويشن راغی جی چې زمون زبتا سو قسمین او حلفین بزتا سو تدویم چې زمون بازار کې خلکو دکانونه پرې خودل جی او لاړل د شوبې نه رک شول بالکل روزګارونه تباہ برباد شول خپل سرمایه یو خړه نه گاډی راتلی شي د کاروبار چې کوم خلکو پرې خوده دي هغه د سمره وخت نه په دغه ځای کې لس کاله مخکې شل کاله مخکې ډیر کاله 35 سال نه دلته هغه 25 سال نه دلته د پلار د نیکونو نه دلته د پښوبه کې
او اغي اوس چدي نو سوق پرنګ روډ کې تله ولې الته د ټریفک سمساله دومره اغه نشته هېلي مساله نشته نو سوق پرنګ روډ کې سوق پنده تلاړو سوق لاهور تلاړو سوق کمځي تلاړو نو زمونږ په دکان کې زمونږ په بازار کې ټول دکانونه چې دي اوس فار رینټ ار دکان باندې بورډ لګېدلې دي برای کرایا برای کرایا دا خو زمونږ حالات راغله یو یو وخت بو استاسو والا خبره چې زمونږ شوبه بازار چې هغه هب پنجاب نه بکس راتلو د انډین نه براتلو د کراچي سن پوري بکس راتلو او دلته به سپیر پارت سامان به وړل او اوس چې دې اوس دا حال نشته جی بالکل خو زمونږ کاروبار دې سره ډیر زیات ډیسټرب شوی دی سده څه اعداد شمار شته چې دغه څومره دکانونه او څومره تاجرانو چې دغه بزنس اغي کو او دغه نقصان څومره شوی دی یاره زی زه به تاسو ته وایم چې 75% کسان دلته نه تللی دي زمون پدی یو یو نیم کال کې جی جی بالکل زمون بازار نه اول د کنټین بورډ سره زمون سماملات راغلی اغیراله دکانونه وران کړل نو اغه چې کوم اغیلم کمپنسیټ ورنګه حکومت اغیلم په بدل کې سن دکانونه نه صحیح د پاره رعایت خلکو ته خلک راغلل اخو دی خو نه خپل ملي بغت باندې اغید اغه دکانونه چې دی اغه پلازې نیلامه کې په کروڑونو روپو باندې او خلکو له ور کړل نو اوس د دکان کرایه چې دا اغه 5000 او 10000 روپیا ته راغلی د اوسو کاغه سو والا نشته جی خا 5000 او 10000 روپے د میاشتې کرایه د شوبه بازار په دکان کې دغه حالات راغلي دي او دکان لکه خلکو بوډونه په لګولي دي چې برای کرایه خالی او سوق نه خالی دي ولیکې څه څه اعداد او شمار شته چې د میاشتې کم دغه هب موږ هم باغی باندې تیر شو یو او ډیر زیات تاسو کوم خبرو کړ ټول پاکستان به خلک دلته راتلل سمره پوری کاروبار بو او د هغه نه نقصان سمره شوی دی یره چې عربونو روپو نقصان شوی دی کروڑونو کې نه زه خپل دکان تاسو ته یادوم چې زمونږ چې کم بزنس دی هغه د سره دومره ډیسټرب شوی دی زمونږ چې کم مکینک حضرات دي کم گاډو د ټیرونو کار کوي کیږي لګیا دي نو گاډي یو گاډي برازي هغه ته به ټیر بدلیږي نو هغه به ټیر اچي یو بیا بزي کنه چې گاډي لار نه او روډ بندي او روډ بلاکي نو دلته خو د ټول د گاډي معاملې د ټول گاډي برازي کار بکیږي چې گاډي رانه شي کار بنه کیږي بس دغه حل مونږ هم داسې ټول ورځ ماشه شړو جی بالکل حالات داسې دي چې بالکل ټول دکانونه 75% ماته استو ویل تاسو سو وخت کې چکر راول غوي وګوري بازار کې چې هر دکان باندې هر دویم دریم دکان باندې چې دین او هغه فار رینټ او برای کرایا او کرایې کې لپاره خالیه بوله موږ سره یو ډیټا شته موږ سره ډیټا د سیدا چې تقریبا موږ د ریسټورانټس هوټلز شادي هالز او عام چې کوم بزنس نیو پلازو مالکان دي هغه موږ چې کوم ملګمټډ فارم کې بزنسونه دي نو هغه کې د سیدا چې سیمپل دته وایم چې دا 1 لک روپے سیلو نو هغه سیل 25 ترغله دي دا دي چې کوم دا 70 یاد کړو دا اکچوال 75% دا بزنس ډاون شوی دی په دې کې د خلکو دکانونه ولې بند کړی دي کاروبارونه دا ایوریج وایز هم دا سره روان دي دې کې یی نسی پتا ته بل خبر وکم چې دا خو تاسو ته پته ده چې په خور کې کوم کاروبار یا په دنیا کې نه چلیږي نو د ملټی نیشنل کمپنو کاروبار خو چلیږي نه زه وتا ته په ګوته ګوته باندې د ملټی نیشنل کمپنې د توخه ما چې هغه په دې روډ باندې باندې چې خانه راغلی او بند شو دا مکډونل چې کوم دی هغه ته دا نقصان دا زمونږ په دې روډ باندې چې کوم دی په یونیورسيټي روډ باندې ډیر خپل دا وای پاګې کې دوه درې سلور بزنسونو اغه لاړه د دې دنه شپږ ډول بلکې د شهرام پکې خپل بزنس وو صحیح او جی همدغه ځینې به تاسو خبره جاری ساتي چې خلک بزنس ولې شفت کوي یا ولې بندي وخت شوی دی یو دمي او د ماخلو کم بیک بیا ټی منصوبه او داغه نه بیا د پیخور تاجرانو ته سمره نقصان شوه دی ته پیخور تاجر کمیونټي هغه خدشه اظهار کوي چې دغه منصوبې نه 200 ارب روپو پورې اوسه پورې نقصان شوه دی او دغه نقصان هغه کې نور هم اضافه کیدی شي مونږ د حکومت موقف هم اخلو صوبایي وزیر اطلاعات شوکت یوسف زئی صاحب سره کمټمنټ کړی دی چې هغه مونږ له وخت راکې هغه مونږ د حکومتي موقف هم بیانې خالي په تاسو وختي هغه خبره کوله چې کم سړکونه جوړ شوې دي یا په دې کې هم د سړکونو کولاوهلو لپاره 200 ارب روپۍ اخو دي شوې دي یو منصوبه دا کوریډور لپاره ځان لدی د بلډینګونو لپاره ځان لدی د سړکونو لپاره ځان لدی نو سوې چې حکومت چې کوم د پیخور زاله سړکونو دا هغه نه خو به دي منصوبې نه بعد خو سړکونو حالت خو څه بهتر شوې دي هغه به له خبره چې زینو کې بارانو شنو په سړک راشي نه جی سړکونو حالت بهتر شوی نه دی زما چې ګوره کمزور سړک ته کنه خبره ولا ټیکنیکل کو زمو چې کمزور سړک ته پاغه ټرکونه تللی دي هغه دومره دغه بیس مضبوطو چې
چرته تا د یونیورسيټي روډ سړک کې اپ اند ډاون نه لیدل سنشي به فراستا نه لیدل هغه وجدای چې د دې بیس خ مضبوط جوړ شي او دا ټیک ټاک سړک هغه ځکه مضبوط جوړ شي چې دغه افغان ټریډ دی د زمونږ تاریخي لار دا او دغه لار باندې به د سکون تل بیا د رنګ روډ او د هیت آباد دالر خو به روسته هغه استعمال کړاله ګوره جی ته خبر کوم په یو لاین کې خبر کوم چې ته چیرې د پیښور د ټرافیک مسله حل کولا دا رنګ روډ ټول جوړ دی کنه جوړ خو دې کې یو د دې سلورو ایسو کې یوې سند نامکمل ده ستاو کومه چې د تاجرانو سره دونه ډغره لري دونه هیوج پروګرام ولا جوړي او پالیسی ولا مینټین کوي نو داغه نه بهتره ده نه و چې لا کلو پټي چې کی اس قسمت ته هړل نشته خو دغه پیس په مکمل کړو دوی ته دا پته و چې کړه دغه پیس مو مکمل کوو نو د پیښور 40-50% رش کم دی هغه په دغه فرټایل زون سره ریلیټډ دی چې کم باندې 400 ممند جرسی سواد ثوابه د ټول لکه پرتی دی هغه زون دی نه کمپلیټ کړي بل دی چې دا کوارټ ولا ایسا مکمل کړي نو کوارټ فرټایل زون نه دی کوارټ کې خدای چې یو علاقې دلته د بل سلویخ 50 کیلومتر بل فاصله کې علاقې دا چې تاسو بازار ملاوي ګره نو هغه علاقې دی خو چې کم دی دا روډ چې دی کمپلیټ کړي نو اٹومیټیکلی نیم مسله د دې د حل شو سیکنډ آیا چې تکله پلانینګ کې او ته ګورنمنټ نو ته به د دې روډ نه هغه اداري اوچته چې کم تا ته په پیښور کې رش جوړي غره په فرانس کې چې دنن نه و سو ات سو کال وړاندې روډونه جوړ شوی چې هغه د خښتونه جوړ دي هغه نن وایبل ویبلټی شته ولی چې د هغه کم هډز دي ا کرپټ نه دي هغه پلانرز دي هغه سره ټینګ ټینګ ته ای سره انټلیکچوال کلاس موجود دي هغه د سټیک هولډرز نه پوښتنه کوي ای وو تخپل انپوټ ورکي ای کامیاب روان دي علي صاحب دا خو شروع نه اعظم بد قسمتۍ دي چې پروجیکټ سره روان دي چې منسوبې د پاره کسل روپۍ مختص شي نو په هغه کې شپې ته او یا روپۍ چیرې نو هغه د کمیشن د لارو خلق واخلي او باقي هغه کې دې شو په چیرې په منسوبه ولګي چې کوم منسوبې د بارا یا کوم استیمیټ لګولې شو یا غو کمیشن وکړ شو په 10 روپو سلو روپو هغه منسوبه چې په 10 روپې باندې جوړې نه هغه به س حالت وي خو بیا هغه ول نه خپل پښتنې درازم کوشش کوو چې موږ د شوکت یوسف سره موقف هم واورو تاسو کوم په خبر قومي جرګه جوړ کړي دا باغې کې سو سره سیاسي خلک هم شامل دي او چې کله هم د شانتي سي اقدام راشد بیرفي حواله سره تاسو یو پریس کانفرنس وکي یا هنګامي اجلاس کوي او غالبا خلې سورز مخ کوم تاسو یو اجلاس شو او تاسو سره ډډ لاین ورکړی لري او تاسو دا هم ویلي دي چې را په خبر به جام کوو یا به بندو نو دا خاندې اقدامات نو خو تکلیف یا چې د هغه ټول عوام ته ولست رسی ګوره جی زمونږه اول ریکارډ وګوره ټریک ریکارډ وګوره چې زما په سربرای کې کما هوټل ریپرزینټ کړی دی کما بیا تاجر اتحاد کړی دی کما ایون دا قومی جرګه کړی دا ایون کاروان ما کړی دی نو په دې سلور ټریکونو کې تا با په لایف کې دا شی ملونی شي چې ما لونی شي چې ما چا روډ بلاک کړی دی ها سړی انتهایی اقدام تزي لکه زه تا ته هم چیرې ما سره په ټیبل کې نه تاسو ډوبی یو خبر وکړه چیرې یوت د دې سره میجورټی یوت چې کم دی ا دې ګمراه کړی دی او سلاره ترازی اغه یو دوی سره نو دوی دا وی چې موږ یو کار کوو نو هغه ټیم کې مادي ته هړل جوړ کړی و نو دی بتاوي چې را دا بل دغه اماونت کمو 28000 روپے موږ باغی باندې دونه دغه نه کولو موږ ته خدا پته نه و چې را دا 28000 روپو کې بیا کرپشن کیږي اوپنلی بداوی دي کیږي چیرې د دې کې به 25% چې تا دا کار مکمل کړو کنه کرپشن خپل طریقې کنه چا چې دا کار تر مکمل کړو ته موږ 25% انسنټیو ورکوي د دې مطلب چې لکه دا 30000 روپو پروجیکټ ته نو زما چې کم دی 8 یا 9000 روپے چې کم دی دا به کرپشن کې ورکوما د ته مخامخ الیکشن نه روانو د په الیکشن کې چې کم دی 16-17000 روپے وړي دی او ځکه کم دی اکاونټیبিলিটি دارو ته دی هغه کې دا خبر نه چې زه به دا ثابتوم چې دا ستاسو ډیوټي دا چې تاسو وګوره د دې کې د حضور حدیثونه ثابت ده چې ته به اکاونټیبিলিটি څنګه کې یو سړی په کومه حیثیت باندې راغلی په حیثیت باندې به واپس ځي کله دغه دوران کې نیچرل آرډر کې د 10 غټه رااله خو ټیک تا کني دا غي نه زیات چې کم سیز سره دا کرپشن مواد دي سره په کار چې دا به حق سرکار ضرب شي یو سړی ستاد سټیټ ریپرزینټیټیو دی هغه ستاد ملک واکدار دی او هغه ستاسو 16000 روپے راولي او هغه په دمو په اجلاګانو باندې غورځي نو آیا داس د انسانيت او د غاګ دامن په کار کې داسې سړو تا کاغه د ټینګ ټینګ کی چیف سیکرټری وي او کو دې په خپل وي زم چې سره عام نه پانسي شي او کو چې دې کې انصاف نه نو زم بیا دې پټه ته دا خواسته چې دې د خیر دې د انصاف نوم لري کی موږ دې خلاف احتجاج پرې کړو صحیح خلیو صاحب دا کومې جرګه د ریکنسیلیشن د لپاره جوړه ده دا دې لپاره جوړه ده چې په خبر کم سيزونه غلط دي هغه دې ټیک شي زمونږه اس قسمه دې سره اختلاف
اختلاف نشتا مونږ دې ته دا وی چې مخامخ مونږ سره کینا ستاسو د میډیا په وړاندې مونږ دې سره ډیبیټ کوو کوم کې پړ کوم غوته ادار سپری دي جرګه چې کم جوړه شوی دا غي اس پولیټیکل موټیو زیاده سي اس سمه غي اس کې زړه لري چیرمن زما ته یو سړي سي چې جمعه بار بار خلیب سي بار بار هم دا خبري راځي د حکومت په کارکړتګي باندې سوال نه پورته کیږي پروډوسر سي بار بار هغه چې د صوبایي وزیر اطلاعات شوکت حسین صاحب ته مونږ فون کوو هغه سره رابطه نه کیږي مونږ به کوشش کوو چې د صوبایي حکومت موقف مخې ته راشي په دې حقله باندې جلال الدین صاحب خبر هم تاسو وکړله چې راب 70-75 پخې کې مونږ نقصان کړی دی بزنس بالکل ختم شوی دی کو بیا د پېښور وړوکې غوندې مونږ ګورو مارکیټ دی یو خوا د بدخورې د ټلیفون کالز هغه راځي بل طرف ته مختلف د حکومت څخه کم نقصانات دي هر یو تاجر چې نو هغه د ځنه خپل سرمایه اوچته یو هغه بلې صوبې ته ځي آیا واقعي چې کوم حکومت یو اقدام شروع کړی دی هغه چې موږ تاجرانو ته ریلیف ورکو موږ دي ته اسانتیانه پیدا کوو تاسو په خپل هم تاجران یې واقعي حکومت تاسو ته اسانتیانه پیدا کوي کنه هغه تاسو ته دا معاملې نور هم ګرانه یره جی دا خو تاسو ته خپته ده چې دا خو ان د سپټ خبره ده چې تاسو موږ ته خو سر ریلیف نه دی ملو موږ خدا غواړو چې موږ ته یو 5 سال لپاره هر قسم ټیکسونو کې موږ له چوټ راګي 10 سال زموږ د قومي جرګې موقف ده 10 سال زموږ د قومي جرګې موقف ده موږ له 10 سال لپاره راګي چټول ټیکسونو کې ګوري هر روز چې دین په ایکسایز والا انکم ټیکس والا اف بی آر والا نور دا محکمې چې دي دا وغیرہ محکمې چې دي دا هر روز راځي او پلازي او دکانونه او دا سیلکې د دکاندارانو تاسو یقین وکړئ چې نن سبا د دکاندارانو داسې تاجرانو پوزیشن راغلي دي چې هغه سره د بجلی د بل جمع کولو پیسې نه وي جی 20-25 هزار یا 20 هزار یا 15 هزار روپے چې بل راشي هغه د ماشومانو فیسونه جمع کوي د کور کرایه به ورکوي نور خرچه اخراجات به کوي که بلونه به ورکوي او که ټیکسونه به ورکوي نو په کار دی چې کار روزګار خو اسیم تبا دی کار روزګار خو بالکل نشته دی هغه خو زه تاسو ته شرطین وایم تاسو راشي سوخ کې چکر لګوي بل خبره دا ده چې دی بی آر ټی کې چې کم د دې افسران دی دا یو ډیر پوینټ دی دا تاسو نوٹ کی زه دا غي نامې نه خلم لیکن تاسو داغي هیستوري وګوري اغي ټول نیب زدگان دي اغي ټول باندې د نیب کې سونه جوړ دي نو دا خلک چې راغلي دي بیان او دا تاسو سره خیال دي دا افسران د بی آر ټی تاسو کوم یادوي آیا هغه په پی ڈی اے کې دي یا هغه په عام کنسلټنټ هایر شوی دي یا تاسو د کې پی ڈی اے کې مو او د کې د صوبایي محکمې چې کوم کسانو هغه مو خو ځې نامې نه خلم تاسو ته په الریډي تاسو اخبارونو کې مکتلې لري په میډیا باندې دا شی کتلې صحیح خلیل صاحب موږ سره شوکت یوسف زئی صاحب په لائن دی د حکومت موقف به هم اورو السلام علیکم شوکت یوسف زئی صاحب السلام علیکم شوکت یوسف زئی صاحب جی وعلیکم السلام وکټ سه ته بی آر ټی پاکل باندې پروگرام روان دی موږ سره په سټوډیو کې د پېښور قومي جرګې خالد ایوب صاحب چیرمن هغه هم موجود دی هغه هم سه ټکونه کوي هغه وی چر دغه منصوبه چره نو هغه اوس ته سلو ارب روپونه اوړېدلې ده تاجرانو ته ډیر زیات مشکلات دي بیا چې کم حکومت او دغه بی آر ټی منصوبه کې کوم پیسې مختص شوی وي د معاوضه اوس پورې هغه نه دی ملو شوی حکومت هغه پیسې دغه کم کاروبار د خلکو متاثر شوه دی دغه سه اراده لري چې خلکو ته باور کی ګورو چې ټول نو دم بخو چې کوم وی چې 100 ارب تر رسیدل دا کم سم څه سبو دي سره نه خورات خلکو ته یو خو چې 100 ارب دا پیسې به سو ورکي جی دا پیسې خو ډی بي ورکي ایشن ډیولپمنټ بانک صحیح او دغه چې کوم پروژه ته خو 66 ارب دی جی نو زنه خو چې دا 100 ارب او 200 ارب دا کته نه یادي او باقی چې کوم د بیا چی دغه ټول ته پتا شفاف ترین منصوبه تا دا او دي چې وی تا ګران ته تکلیف ته بالکل وو ته منما هغه وخت تکلیف وو لیکن اوس چې دی اوس خو ډوړه تا سړکونه جوړ شو جی سړکونه د لا صحیح ته ډیر زیات تکلیف وو منم جوړی ووم وی کډې ووم وی وګوم جمع کې دي اوس خو هغه شی ختم شو کنه دی اوس خو سړکونه ډوړه طرف ته جوړ شو سیستم چې دی اوس فاینل کېدو ولا دی نو اوس په کار دا چې اوس خو تاوان دا وکړي چې زړه دا مکمل شي چې خبره ختم شي نو زمين په چې دی د چې کوم دا کوي الزامات لګي دا لګي نو په کار سره ثبوت سره راځي ثبوت سره خبره کوي دلایل سره خبره کوي جی شوکت صاحب شوکت صاحب سوري ټو سه ساده خبره پوښي تاسو دا قرضا غشتا غوښته 105 روپے باندې ډالر وکړو یارو نو از ډانل بانل کیسو کینو اوس په 145 دی نو خیر دی خیر دی ایشن ډیولپمنٹ بینک پروجیکټ ته او ایشن ډیولپمنٹ بینک چې 66.4 روپو دغه دی منم چې هیڅ قسمه اضافه نه شي
نو حکومت زه چلوما او خبره زه کوما پیسې زه لګوما زه در پم چې نه ده شی او ته شوی ده نو تاسو سره ثبوت یو خیزه ما سره ثبوت دی چې 67 دا روپۍ دي که دا ډالر دي دا راته وایه خدای پاک دا روپۍ دي ڈالر دا چې کم ریشو سره روان دي نو دا به دو ڈائی سو خدای دې نه کی چې اوړي دلی خو چې ڈائی سو کې دا اوړي دلی نو بیا ولا زره ورکا دا زما خبر هم دروغ راځي بیا به 100 عرب نه ورکه بیا به 250 عرب روپۍ ورکه زه غلطه نه دا خو دا استاد خپل دغه دې کنه دا خو استاد خپل دا زلوی خو نه ته څه وایو به ټیکي دا چې کوم دلته خلک ناشته کنه دا حسابونه کتابونه مخکې نه شوی دي خانه دا د غي پروجیکټ ته غي به پدې کې مکمل او غي به پدې کې مونږ ته راکې شوکت صاحب دا منصوبه استاد د پی ټی آی د ګورنمنت نه دا جی بچ دا بی آر ٹی منصوبہ چدا دا استا سو دا پی ٹی آئی دا گورنمنٹ نہ دا ایشین ڈیولپمنٹ میک منصوبہ دا نہیں ایشین ڈیولپمنٹ نہ یو ڈیسائیڈ ہو کہ چدا دس پہ چدا دس تا سو منصوبہ دا یہ اون کے ہو یا ڈس اون کے یا ڈس اون کے چ ناکام شو نو باقی بانے مل بلڑا کوئی نہ جی دا چ دیکھے نا دا دیر غلط پروجیکٹ تے دا حوامو پروجیکٹ تے او دا زمنگ دا گورنمنٹ دے طرف نہ تحفہ دا پخور دا خلقو دا پارا اوس چا نه خوخه کنه ادي پکې سفر نه کوي کنه او چې شا خوخه دا نه هغه غریب سره دی عام سره دی هغه ته فائدہ رسی اوس تاسو چې تاسو دلته کې نه پټا شو کې پټي چې دلته نه دا نه حکومتونه چلی یو نه دلته کې دا سي الزامات ثابت دي تاسو نه بل زه بل خبره کوم چې تبه چې دا غریبو منصوبه دا ستا ټیکټ سومره دی دا ټیکټ بو فائنل دا بو جوړ شي کنه دا جوړ دا 50 روپے دا 50 روپے نه کم ټیکټ نه دی او په 50 روپے کې خان او نواب زپه کې نظام زدا غي ز چې درې کسان یو دې کم 150 روپے ور کم د بورډ نمبر شمو سیټي ته بزانو راځم نو غریب سړی و دا بار اور نو تاسو غن خلک چې غاړي غاړي دی ور سره پچارو ګان دی ایر کنډیشن غاړو چې جلدی دا خلک دا خبر یې کوي شوکت سے غریب چې دې کم عام سړی جی جی هغه چې کم کرو نه چې کینی کنه په ایر کنډیشن غاړي کې وه حیات آباد ورځینه زما خپل سره هغه د پاره خدا دې د خوشاله سفر وي او ښه سفر وي هغه به انجوای کوي استاد خو نه خلک دا بالکل دا تاسو مشکلات به سونو کې سفر کول هغه مالدار خلکو ته بجراني خو غریب سړي لپاره ډېر زبردست شوکت صاحب دې کې به 4-5 لاکھ کسان چې دي د میاشتې سفر کوي نو زه خو ګورم نه یک اکنامکس مې ویل دي نه دي دغه نه تاسو ریسپانسیبل یې غنه چې تاسو ریسپانسیبل یې د دې د پی ټی آی د ګورنمنټ د پی ټی آی د ګورنمنټ دا منصوبه ده چې تاسو ته خبر کوم شوکت صاحب چې کوم تاجرانو سره ریزرویشن دي ست تحفظات دي چې د منصوبه شروع کېدانو په کارو چې هغه د بزنس کمیونټي سره سره خبرې شوی وي اغي په دغه باندې هم ست تحفظات لري اوس کافی اده پوری موږ ګورو چې منصوبه کې 70% زیات کار مکمل شوی دی او لګ پاتې دی آیا دین بعد چې کوم دغه تاجرو ته مسائل دی هغه دغه چې کمپنسیشن هغه مطالبه کیږي اوس پورې هغه حکومت نه دی ورکړي آیا دین بعد حکومت د هغه سره سره مذاکرات او هغه لري جی تاجران زموږ رونه دي چې کوم وخت دا دغه کېده دا منصوبه جوړیدنه ما ته هغه وخت پته نه شته چې هغه وخت مې سره نو ما جی ما ته پته نه شته چې تاجران سره هغه وخت خبرې شي نه شي او چې دین اوس وګوره موږ تاجران سره هر وخت کې تیار یو خبر اتر تم تیار یو لیکن اوس څه کسان دي پولیټیکل چاغه اپوزیشن کې اوس بیلل نه نه د غټلې په دمر غن اوس موږ د دې مواري چاري راشي کینیو خلک راټول کی راځي کله وی را احتجاج تو کله وی دا روډ بند نو اوس خو خبر راټول شي دا اوس کوم مطلب دی بیا تی تیارېدو ولا دا نو اوس روډ بندول اوس ټول جوړیږي دا اوس ټول جوړیږي دا ټول تاجران څنګه رونه شوکت صاحب هم دا پښتنه تاجران خوشي شوکت صاحب دا تاسو چې کوم پښتنه کوي چې مخالف سیاسي جماعتونه راضي او هغه د منسوبي مخالفت کوي په خبر قومي جرګه چې کوم جوړه شوې ده د هغه چیرمن خالد ایوب صاحب دغه موږ په سټوډیو کې ناس ده هغه چې زماده اس پولیټیکل پارټي سره سیاسي افیلیشن نشته زه خو په هغه سیاسي مفادات او یا هغه بنیادونو باندې نه ایم لګیا نه بالکل زه خالد ایوب زه پیدا نه زمون ملګری ده او اني ټایم زمون خو ګور مون خو چاته دا نه دی ویلي چې مون تاسو باندې ملایي مون خبرې نه کوي جی خو مسله دا ده کنه چې تکل پولیټیکل
دغه ته اوس لکه اپوزیشن لیډران ځان سره کېنه اوس سره په دې ځای کې څوک څوک تا ته پته نه ده امان الله حقانی صاحب امان الله حقانی صاحب شوکت به زه یو خبره کوم زه خو دغه نوم نه ځکه نه علم چا ټول زم مل نه نه دغه حق ده د قومي جرګې زه تاسو یو خبره کوم د قومي جرګې کې چې کم دی کله چې لومړی اجلاس کې دونو د اغه مشر چې کم دی اغه مونږ د پی ټی آی سربراه جوړ کړو د دې لپاره موږ جوړ کړو چې دا سړی به پاسيږي او د تاجرانو چې کم خبرې دي یا د ټول پی خبر کم خبره ده هغه به د سی ایم سره کینی مذاکرات وکړي هغه په دې سیس کې یا بناهلو یا بنالیکو نه پويګما هغه چې کم دی لاړو دي نوم نالم زمونږ څنګه چې ته زمونږ یار هم زمونږ یار دي خو هغه اس قسمه کردار ادا نه کو هغه ما په ټلیفون هم بيزته کړې دي هغه ته ما اوپن لیم په جرګه کې خبره کړې ده زمو تاسو به اوریدلې مي نو هغه د سې رول پلی نه کو چې هغه بونډیج راوسته وي نو زه دا وایم چې سی ایم صاحب موږ سره معاهده کړې وه د ډبلیو سی ایس پی په پروګرام کې چې زه به درې څلور ورځو کې دنه تاسو راغواړم نن تاریخ پورې دا دغې شل پنځه شو دی شوې نه راځي نو زه هم چې څه خوف دی څه مسله دا غره ته موږ سره کینا چې کله موږ غلطي وکړو هغه نه پس موږ ته ویل تاسو راته ستارټولې ادارې چې کبي بالکل خوف نه خلدي شوی غره دا دې دا طریقه دا چې تاسو دا پی ایس سره تکړی تم ملاقات غول غواړو تاسو سره ریټن را لګلې غره هغه خبرو کړل لیکن هر وخت خو ته یاد نه کنا خو دومره ایشوز دي دومره میټینګ دي دا غا وزیر اعلی پوره د سوبې نو زه تاسو دا کوم چې تاسو کله دا ریټن را لګلې یار تاسو عام خلک نه کار تاسو مطلب یو کمیټي چلاوي فرض کې پېښور ریپرزنٹ کوي نو تاسو چرته دا ویلې دي چې موږ لا ټایم راکې یا موږ او چرته په لارې بدلی یا په فنکشن کې به یاد کړی نو ویلې چې بالکل راځي دا غي طریقه کار دی وزیر اعلی سره ملاقات خپل طریقه کار دی یو خپل د پېډ باندې ریټن ولې کوي دا نه نو تاسو خوای چې تاسو خوای چې یار تاسو دوه خبرې کوي یو د پروتوکول خلاف خبره کوي چې پروتوکول او سیکنډ تاسو دا نه نه ستاسو لیډر د لیډر خبره کومه دا عمران خان خبره کومه او دوی مګه دا خبره کوي چې ریاست مدینه نو پر ریاست مدینه کې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ شپې په کوسو کې ګرځېدو چې چاته تکلیف ته زموږ دومره غټ आवाज یو خو دې موږ له اهمیت هم راکو بل خو موږ ډیګریډ کېم نو ته غوډه کارونه په یو دی وکوه نه ته په دې ډیګریډ کېږي بیا خو نمائندګي مکوا کنه نه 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 زستا د طرف نه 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 زدا سمکي زدا زدا سمکي سړی ما زکه په لوی ځکه ما کینه زما موقف نه بدليږي خو زدا وېما چې راستا موقف خبر نه کوو او جی ګوره ما درته طریقه وکړه چې وزیر اعلی سره څنګه ملاويږي دا غي خپل طریقه کار دی ځکه هغه ټول وس بيزي او دا نه دي چې سر تاسو نه استه ټول د خپل په دغه به هر سره په خپل خپل نمبر راځي او خپل دغه نو موږ وګورو چې تاسو یې ځکه نه علم او وزیر اعلی سره نه ملایږه ما دا چې خو نه کیږي دا په هوا کې اوس په روډ کې خدا سره نشي ملایږه دي که تاسو واقعي غواړئ سیریس یې په ایشوز کې بالکل خپل دغه راځي نه که تاسو د پروتوکول خیال ذاته خیر دی موږ لیټر ضرور لګو خو موږ په دې چې تاسو مو په غلط فهمې شي نو لګه خیر دی شوکت صاحب تاسو د دې هغه موقع نه باز هم لګه فائدہ واخلم ا پرون سب میډیا چینل باندې تاسو متعلق یو خبر چلیدل او چې په خیبر پختونخوا کابینه کې هم د رد او بدل امکان د پراتون ګل سره ورځې کې به هغه کې بدلون کیږي بیا نن په صوبایي اسمبلی کې تاسو خپل سینیئر منسٹر عاطف صاحب هم سر په اشارو کې ذکر وکړو تاسو متعلق چې هغه پرون مصروف وو او هغه د وزیرانو د بدلون حواله سره میډیا ته خبرونه ورکول دغه صحیح پوزیشن سو صورت حال سره دی آیا واقعي په صوبایي کابینه کې بدلون کیږي پراتون کې ورځو کې بابا یو میډیا والا تاسو کو چې رقم تبدیلی راغله په وفاق کې نو د صبح کې هم غوږی نه ماته چې جوړو کې یو شانتي پارټي دا جی التم پی ٹی آئی دا التم پی ٹی آئی دا لیډر التم عمران خان دا التم عمران خان دا صحیح نو کو پرفارمنس بیس باندې التم فیصل کیږي نو دلته هم کیږي الریډی تاسو اوریدل چې عمران خان صاحب او وزیر اعلی ګان ته ویلي چې تاسو مانیټر کوی خپل ټیم جی نو ما بالکل په پرفارمنس باندې نور چلیږي چې پرفارمنس نه یې ما دا خبره کړم ما دا چا نوم نه دی راسته پاکی ما اوریدل چې عاطف خان او رستم بیا شرام خان او محبوب الله او د بی خلکو نمونه لاړ دي اولاد دي ما نه دی ورکړی زه ته خبرم نه نمونه تاسو نه دی ورکړی نه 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 دا به زه نه خبر آی خپل سټوري کړی دا آی کړ دی خو بارل ما دا ری ترتیب هم کړی دی جی او هغه باوجود هم چې دا نو تاسو نه مطمئن کیږي زه سو هم سوک نه مطمئن کیږي مطلب تاسو خپل کیبینټ خبره کوي نه نه تاسو یم خا میډیا ته ما خپل طرف نه ترتیب لګل دی دا نه نه دا خبر ما ورکړې دی نه ته خبره صحیح او اصل مطلب دی یو دغه کریټ کیږي زموږ ملګری دي مشران دي زموږ عاطف شو شرام شو مې بلاد زول بنگشته احشام خان دې خپل خپل پرفارمنس شو کوي هغه پرفارمنس کتلو اختیار وزیر اعلی سره ما سره غونډه صحیح زه هم چیرې دا پلان چلے بلې دي سیدا پلان بلې دي سیدا
ویلکم بیک حکومتی موقف مخه تراغه شوکت یوسفزی سے بھوم وی چ تاجران زمنگا رونه دی او منگا اس قسم اغا بالکل نہ کوچیرا ہغا خپل سرمایہ بل جتا منتقل کی بلکہ منگا کمپنسیٹ کول غواړو خالد یوسف تاسو هم دا غینه ډیره پختنه وکړي او جی تاسو دا وای چې منگا د وزیر اعلی صاحب نه وخت غوښت او غی منته وخت نه راکی او جی ګوره جی کم پروگرام کې چې مونږ کمټمنټ کړو کنه مونږ سره کمټمنټ کړو ګوره یو سړی وې زه مالا لیټر نکړ لا کده ریټن ورکم خودی دی بیا دا نوې کنه چې د ریاست مدینه آغاز کومه دی بیا دا نوې کنه چې د پروتوکول خلاف یو پروتوکول کوم دی ته چېر دا موږ ریټ ټیپیزم څه ته وایو چې چوکیدار لور کا به کلرک لور کا کلرک به ای ڈی سی ته ور کې ای ڈی سی به مخکې کی چیرمن ته بورو سی بیا بغا چې کوم دی وګوري موږ سره فایلونو کې وګوري او فایلونو کې وګوري کنه خو یو ګوره ته تاسو پښتي ابل روز زه اپریشیټ کوم ڈی جی ایکسایز ما ته یو ټلیفون کالو کوم یار د فلانې مسله دا وی جی تاسو موږ په غوړو د احتجاج کولو کنه ور دا د دې کسانو کریډیبلټی په کار چا په ټیبل لا چې موږ چې کوم کردار اچ راغې ویره چې ته وزیر اعلی هاوس پورې احتجاج کې هغه بندول غواړي نو ایته ما سره په ټیبل نه کې نظر علم پاکستان په ټیبل ما خو ته نه ویل چې پولیټیکل پوینټ کور زما خو عزت پدې کو چې ټوله کیمرې براغلی زما تصویر به وړو خو اچ ځا غسر کې نه سم ټیبل خو ما غته ګایډنس ورک ما غته لاین اف اکشن ورک چې را دې دې طریقې سره وساتا زلانه ما د بو ډبلیو سی سپی سره کېنه ما ز د ډی جی کی پی ار اس سره کېنه سم ما ټول تخپل سټریټیجی ورک را دین لندن روزو کې نور منستران دی موږ سره رابطه وکړي دي چې موږ تاسو سره کینو بلکان کوشش موشش کوي خو یو عزتدار طریقې قومي جرګه چې کم دی هغه کمزورې مګڼا کم شي چې ستا حکومت بدلول شي او زه تا هغه شکل نه کوم نو ما تا ته اول پریس کانفرنس کو تا ونه منل دا غي نه پاسې کم دی ما تا ترې راوستل نو تا ما ته فوجان مخې ته راوستل کنه اوس ګوره زه تا خبر ته خو فوجان هم بدنام کوي کنه ستا په دا کې ډیر چې کم دی د آرمی چیف تم دا ریکوست کوم اوس کور کمانډر پېښور تم زه دا خبره کول غواړم چې موږ د اسلامي کالج په ایشو باندې راځه کرپشن په والي سره هغه کې وی ایف ڈبلیو ته موږ ټیکا ورکړی دا نو ته آرمی چې کوم دی فرنٹ سره وصل غوړي چې موږ د آرمی په اړه کې موږ سره بدمعشان دي چې موږ هغه په اړه کې کرپشن کوو دا خو طریقه نه ده کنه ته چې کله موږ ریلی روانه کړو په خوده یقین کوم موږ روډ نه بلاک کړی سوکته دا ثابت کی چې ما روډ بلاک کړی دی موږ چې کله ریلی راو سره ګوره قبرستان کې موږ درو ای زموږ نه ډیسمنٹلینګ سٹارټ کړ موږ دوه ګڼ ټیل ته درولیو دا پر ریکارډ باندې دا خبره ده نو تا چې ته دا تکلیف کړی دی یا په دې مشرانو کې په دې خار منتظمینو کې یو کس سره پاتلی چیرې تاسو دوه کسان راشه دي مشرانو سره کې وینا څه کول غواړي صحیح نو نثینګ او زه ته دغه لګي ته بار ارب روپې په تاجران لور کې ته د تاکان شروع شه فلای یو کا مونږ ته بالکل اجازه درکو ته چې خ کار کې ته چې سبا تاجران خپلو کې جنگه دغه نه به تر دادا چې تر پاسې کې او دا روټ فلای کې جی او په هوا باندې لاړ شي یو خو مغربي او مشرقي د جنوبي په خبر به جدا کی دویمه خبره دا ده ته بوتل نکی جوړی کړی دي ته دا یوټرن لتا دومره د درې گاډي پکې په یوځای راتاویږي ولی یو گاډي راتاوکا ستاسو کار دي چې د انجینیري چې ته درې گاډو ته ورکه او مین ټریک چې کم دي هغه ته تا د دوه گاډو مرزه ورکړي دي ته دا کولوکا یوټرن سکویز کا کټایز کی کنورټ کا کرپسټون لری کا صحیح خلک لوګ وخت مختصر واغه کې تاسو شوکت سبنس ته پوسوم او اخیری سکندونه دی باغ کړه خپل اخیری موقف راکې چې مونږ له دې اخیری ډیټ چې دین او د دې د کمپلیشن راکې چې دا به کله کمپلیټ کیږي په غي بس هغه شول چې دا تاریخونه خو ډیر ورکړي تاریخ په تاریخ هغه د او هغه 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 نور کړي د حکومت اخیری شوه دا هغه چې نه ری تختي چې را دا کله به کمپلیټ کیږي دا 2021 کې کمپلیټ کیږي هغه غریبانو ته څنګه وي درو ای خو دروغ به دروغ دونه وي لکه دا چې ایشین ډیولپمنٹ بینک چې کوم اخیری قسط دی هغه به دی ته 2020 کې شاید ملويږي جی هغه دی ته ملاو نه دي چې هغه پیسې دی ته ملاو نه نو دي کار نشي ختمه ولي صحیح ډیر مننه خالد ایوب صاحب جلال الدین صاحب هم دغه وو چې شوکت وسو صاحب مقم هم مخه تراغه تاثیران بیا دغه کیش موږ د ډډ لاین راکی خو حکومت دې زل دا فیصله کړی دا چې 23 مارچ کم ډډ لاین ورکړی شو دا غینه بعد با د بی آر ټی ډډ لاین هغه نو ورکی دغه اطلاعات مخه ته هم راځي چې کنسلټنٹ یا چې کم ټیکدار دی هغه یو زل بیا په دغه منصوبه کې د 9 ارب روپو د اضافه تیار کړی دی
او هغه با لیکي ایشین ډیولپمنٹ بینک تا او د خپل با حکومت ته هم خکې چې په دې منصوبه باندې ماده نورې 9 ارب روپۍ پکارې ګورو چې ایشین ډیولپمنٹ بینک طرف نه جواب راځي او دغه منصوبه کله مکمل کیږي. دا د نن پروګرام اجازه ترکه. الله پامه.